تمام ٹوٹل وطن رونو زد میڈیا پر یو ساتت یو سو خبری کول غواړم د درنی پاکلا عزت مندو د حق او आवाज پکار دے په هر هر ژوند دی هر څه کول پکار دی خو په حدود کې دننه زو صرف د قوی ما چې رونو د داخلك د خپل مفادات د پار راوته دی خپل مفادات کوي زما او ستا به نقصان کیږي دا غو به پیده کیږي له درنی په ورځ درته زه یم چې ښکاره په ښکاره به وزیر اعظم هوڅ کې وزیر اعظم سه په خپل ځی کې ناشي نور کم لیډرشپ ترې ټول به په خپل کورونو کې ناشي وچې دا نظر بند شو پاتې شو د موږ د غریبانانو نه دا غریبانان به سرکون ته راوځي نه دی به د پولیسو سره د ایپسی سره یا د رینجرو سره به دی مشت ګریوانی نه دا پولیس څوک دی دا ایپسی څوک دی او دا رینجر څوک دی زه تاسو ته ټول اپیل کوم په مینه محبت سره د مارونه چې عزتمند د دې چن نقلار شي دا خلک د خپل ذاتی مفاداتو لپاره لګیا دي زما او ستاسو لپاره نه دي دا ملک له الله ورانی او درنه به کوو انشاءالله څه وخت وروسته د دې عمران خان خلاف پام کوو د نور لیډرانو خلاف پام کوو دې زموږ د ملک تباه او برباد کوو په دې دغه کې شاملول غواړم چې تاسو په یو خبره باندې ستاسو په نظر کې راولم وہی پلانے مشرے نظر بند کو تدی نظر بند مثال دا دے تی دے پتہ پوس کی شو دے پخپل کور کی کینا تو سیکیورٹی تی چاپی رہی او ما تا او خلق پوزو بازارون تا والے کی گو با مور پلار برا پسی گردی جی یارا بچے میں کم دے گرے نو بدی سدون کی پتہ نہ لگے میرا بانی ہو کہ ددی سدون نا بالکل انحراف ہو کئی د ہچا پ حق کم نہیں ما نہ چا خلاف ما خوب صرف درد ہو ددی غریب خلقو درد لرم چی داخل کی لبئی نہ تاسو ته سوال کوما مہربانی ہو کہ جدید خلق نہ نور پلا شی او ځان خپل لار به اختیارو کا خیری نہ دی درنو مرنو نہ من دی په پرا لوړو باندې خلق نه وای زمنګ بچی دی او بازارون تنه بچی دی خلق په لوړو وای او زمنګ د خلق سره د دا زیاته نه کی دی په نظر بن شی دی په کورنو کې سیفټی کی نی او زمنګ بچی وو جو چل ته منګه در نه کو ا منګه حکومت ختم او منګه حکومت راولو هر حکومت تیراغلې دې هر نو واسطه دې یو د پارم خیرخوا نه د عمران خان د موږ پر خیرخوا رې ان نو شریف خیرخوا ان په بل څوک راشي زه د قوی مرونو ته خیدان یو شي خو په خاو په بدن پوکې نو دا مې صرف ارزو والسلام.